په حدیث کې یو آسان عمل راغلی دی چې په کولو کې ډېر زیات آسان دی خو د هغې عمل دومره لویه فایده ده چې حدیث کې راځي د دې انسان دپاره بېشماره ملایکې دعا غواړي دغه عمل چې کوم بنده وکړي نو بېشماره ملایکې د دې بنده لپاره دعا غواړي او په دعا کې دا ملایکې داسې وایي چې اللهم اغفر له وارحمه یا الله په دې بنده باندې رحم وکړي او دته معافي وکړي هغه عمل کوم دی حديث راجع عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال أبي هريرة رضي الله تعالى عنه فرمائي برسول الله صلى الله عليه وسلم فرمائي لي الملائكة تصلي على أحدكم ملائكة دعاء غواري ديو كستا صدفارا ما دام في مصلاه الذي صلى فيه ترڅو چې یو سړی په خپله مصلا باندې ناسي کوم ځای کې چې دا مونځ وکړي او د هغې نه وروستو دا کیني 10 منټه کېناستو 20 منټه کېناستو په هغه ځای باندې ناست دی دا په کوم ځای چې مونځ کړی دی د دې دوه صورتونه جوړېږي یو صورت دا دی مثلا یو سړی دی د مازدیګر مونځ یې وکړو او بیا په خپله مصلا باندې ناست دی او یاره ماښامه پورې به کښېنم ماښام مونځ به وکړم نو دا صورت هم کېدلی شي یا یو انسان داسې دی چې هغه مانځه له مخکې لاړ شي یعنی د سحر یا د ماسپښین مونځ دی او دا وایي د مخکې نه ځم هلته په خپله مصلا باندې کښېني انتظار کوي د مانځه نو کم بنده چې دغه شان انتظار د مانځه کې په خپله مصلا باندې کښېني نو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي د دې بنده لپاره ملایکې دعا غواړي خو شرط دا دی چې ما لم یحدث تر څو چې دا بنده بېاودسه شوی نه وي ځکه اودس سره خو بیا هغه دا یو قسمه داسې دی چې لکه په مانځه کې چې ناسي نو مونځ خو بغیر د اودسه کېږي نه نو تر څو چې دا سړی بېاودسه شوی نه دی او دا په خپله مصلا باندې ناست دی نو ملایکې د ده لپاره دعا غواړي او سوی په دعا کې اللهم اغفر له یا الله دته بخنه وکړي اللهم ارحمه یا الله په ده باندې رحم وکړي او دا ملایکې تر څو پورې چې دا په خپل ځای ناست دی او بېاودسه شوی نه دي د هغه پورې د ده لپاره دعاګانې غواړي اوس تاسو هسې سوچ وکړئ ملایکې د الله نوراني مخلوق دی او هغه د هغې چې کومه دعا کوي نو هغه الله رب العالمین قبلوي اوس تاسو یو کس ته ووایئ چېرې مثلا زموږ دپاره یو ګنټه دعا وغواړه نو څوک یې چاله نه غواړي او ستا دپاره دغه نوراني مخلوق دعاګانې غواړي چې یا الله په ده رحم وکړي یا الله دته معافي وکړي دا صرف په دې آسان عمل باندې چې ته د مانځه نه وروستو په خپله مصلا باندې لږ ساعت کښېني او په انتظار د بل مانځه کې یا ذکر کې او ناست په خپله مصلا باندې نو دا ملایکې ستا دپاره بېشماره ملایکې دعاګانې